بالکل تنویر لبونګه موخه ورکو تنویر داسې سا وای چې را مطلب کتون کې خوشاله شي چې مدرسه دلته ناس پاتې نشي یزو نه غړې کوم غره خانه غونتی سندرا دا جی جی ابو ټرای کو بالکل صحیح ده زګه چې به خیره سره نو سینس ټو منیسټر را وابتې نو اوکې سمپل را وو ضرور جی ما زخو دلندن